سوداګر هر څه چې خرڅوي هغه خرڅ کړه، مګر خپل دین او ایمان مه خرڅوه. هر څه چې خورې هغه وخوره، مګر سود مه خوره او پنځه ګوتې په خوله مه منډه. هر څه چې اخلې هغه واخله، مګر د خوار او غریب ازار مه اخله. له هر ځای چې هر څه راوړې رایوړه، مګر ګوره چې بې انصافي او بې رحمي در سره را نه وړي. په آسونو او موټرونو سورېږه، خو د چا په اوږو مه سپرېږه. له ښاره وځه خو له نرخه او له چتې مه وځه. لوی لوی کورونه د ځان لپاره جوړ کړه، خو د خپل بام واورې د بل په بام مه غورځوه. پیټی ډېر پیدا کړه، مګر خپل پیټی مه درنوه. او ځان ته اغزي مه کره، د ځان غم دې وخوړ، اوس د نورو غم هم وخوره. لوړې بنګلې دې پیدا کړې، لوړ همت هم پیدا کړه. خلک وایي په ډېرو لیونی خوښ دی، ته هم په لږه ګټه قانع شه او لیونی کېږه مه. سرمایه‌دارانو بډایانو وپېژندلې، مګر خوار او غریب دې نه پېژني. راشه دوی ته ځان وښیه، د دوی په غم کې شراکت وکړه. په دې شراکت کې که هر څومره برخې ولري، هغه هېڅکله نه ضایع کېږي او ګټه یو په لسه بلکې بې حسابه ده. مګر دا سود ناروا نه دی، روا دی، بې انصافي نه ده، انصاف دی. سوداګره